دغه جوړې کړې ما شاء الله وای نه راکه سره نه پکې لړ په ایمان راکه بس سي دي اوري عمر راکه سره دې خپل یې راکه واو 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 وای نه اس نوشه د پیرا لګو درګه بیا د وخت د زای کې سره او درس دی غنم دی کنه نه بشي شولي څه شولي ویډیو څنګه دا وري